دیوانی نه لگ تپوس خو اکڑو پزڑی سدی دیوانی نه لگ تپوس خو اکڑو ساکستا رند میخانی نه لگ تپوس خو اکڑو او تن ټول اسی ز پشم ول چا اجڑل تن ټول اسی ز پشما ول چا اجڑل بڈک محفل کی پروانی نہ لگ تپوس خو کڑو او جرم مسدے چی دا ظلم پا میچن دلیگو جرم مسدے چی دا ظلم پا میچن دلیگو خواران و راشی زمانی نہ لگ تپوس خو کڑو او دا غم کردار جوړ رسیدلې ده په برخه زمو د غم کردار جوړ رسیدلې ده په برخه زمو د ژوندانه د افسانې نه لګ تپوس خو کړو او دا په کیسې دي چې تندرونه یې په سر دی ولاړ دا په کیسې دي چې تندرونه یې په سر دی ولاړ فانی دا زړه دا اشیانی نه لگ تپوس خو دا دینا پس زوس بلا تاخیر دعوت خطاب ورکوم فرزند محمود الملت والدین فقیه هذه الامه دخپل دور مسلم مفتی او درویش زمانہ مفکر اسلام حضرت مولانا مفتی محمود رحمت اللہ تعالی علیہ داغی فرزند ارجمن دا جمعیت علماء اسلام صوبہ خیبر پختونخوا امیر محترم سینیٹر حضرت مولانا عطا الرحمن صاحب دامت برکاتہم العالیہ داغی په خدمت کې درخواست کوم چې راشي او استاد وړاندې د خپل زرین او خیالات او اظهار وکړي زنده باد زنده باد الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما محمد إلا رسول
قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتلا انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يزر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين صدق الله العلي العظيم. ده حضرت مولانا محمد امیر بجلیگر صاحب نور اللہ مرقدہ دا خانواده سمرا دا خاندان مشران کشران چی دل تناستی پسٹیج باند ناست مقتدر علماء کرام حاضرین مجلس دمڑیر و قدر مند و عزت مند و مشران و دوستان و عزیزان و حضرت مولانا محمد قاسم سے دامت برکاتہم العالیہ او دا حغد عزیزان و د زړه د تل نه شکریا ادا کوم چې دوی د حضرت مولانا محمد امیر بجلیگر صاحب نور الله مرقده په نام باندې په دغه پروګرام کې ماته هم د شرکت دعوت راک او زما دپاره ډیره لویه د اعزاز خبره ده چې زه تاسو سره په دغه مجلس کې شریک یم. الله رب العالمین دې زموږ د ټولو دا ناسته او دا شرکت په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځي. دعا کوو چې حضرت مولانا محمد امیر بجلیگر صاحب نور الله مرقده الله رب العالمین و جنت الفردوس کے اعلی مقام ورته نصیب کړي. دما قدر مندو د حضرت مولانا محمد امیر بجلیگر صاحب رحمه الله متعلق سبیان اول په هغه باندې څه تفسیر کول زما غوندې یو بی علم انسان ته ډیر مشکل ده او دا خو نن ورځ ده چې یو کال یا یو زمانه مسلسل د هغه په نوم باندې دغسې کانفرنس شروع وي نو د هغه مناقب د هغه د ژوند هغه کردار دا په کلونو هم نه ختمیږي او د ما عزت مندو د حضرت د تلو سانحا یقینا لکه څرنګه چې د دوی د خاندان د پاره یو اندوهناکه
یو ډیر درنا دغه رنگ د امت مسلمه د پاره او خصوصا د صوبه خیبر پختونخوا د مسلمانانو د پاره یو عظیمه صانحه وه. بعض خلق داسی وی چه دا هغه پا وجه بانده صرف دا هغه اولاد متاثر شد. بعض خلق داسی وی چه دا هغه پا وجه بانده دا هغه خاندان متاثر شد. دا بعض خلق پا وجه بانده یو محله یو علاقه یو کلی متاثر کی. بعض خلق داسې وی چې هغه باندې یو زمانه یو عالم هغه متاثر کی. نو د حضرت مولانا محمد امیر بجلیګر صاحب رحم الله په وجه باندې صرف یو خاندان نه دی متاثر شوی، هغه باندې یو عالم متاثر شوی. او د ما عزتمندو، یقینا دا یو لویه صانحه وه. خو د ما قدرمندو، که مونږ سوچ وکړو چه سرور کونین محمد مصطفی احمد مجتبی صلی الله علیه وسلم پا کم ورځ دی دنیا نه لاړ. نو پا صحابه و بسو تیر شد. سه صورت حال بو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ وی کدا چا د خلین می دا لفظ و اورید چې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وصال کو وفات شو زبې قتل کو او تور را وست. حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ باندے خاموشی رالا. جب اے بند شوا دخلین یو لفظ نشو استے او دا سکی گی کلو. دو صحابی دعا اکڑا الہ العالمین ما خو په دې سترګو به جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته قتل او چې هغه اوس په دنیا کې نشته ده نو زمانه دا زمان نظر واخلي. زه نور دا دنیا په دې سترګو قتل نه غواړم. بعض صحابه کرامو مدینه منوره پرېښوده چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم پکې نوی موږ په داسې خار کې نه پاتې. په دغه حالاتو کې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه راغی او جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورغی. پتندی خکل بهر راوته د صورت حال وته بیان شو چې حضرت صحابه ډیر زیات غمگی نو لاړ صحابه وته
او چې ودرېدو نو اعلان وکړو چې پتا سي کې څوک د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم عبادت کون کې وی هغه دې په دې ځان خبر کی چې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دنیا نه پړدو او پتا سي کې چې څوک د الله عبادت کون کې دا هو حي لا يموت اغه ژوند دې په هغه مرګ نه راځي او بیا دغه آیتونه تلاوت کړل وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل اف ان مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكر بس صحابه کرام وای چې دا آیتونه مخکې نازل شوی وو د دې شان نزول مخکې موجود دی خو چې په هغه ورځ باندې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه دا آیتونه لوستل زمونږ دا ګمان راغی چې اوس دا آیتونه نازل شو دې ما عزت باندې صالحات په انسان باندې راځي خو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام موږ د پاره اصل مشن هغه خپل دین پرې خو او زمونږ اکابرینو زمونږ مشرانو د هغه دین خدمت کړی او خپل ژوند په دې دین باندې تیر کړی دی زما قدرمندو عزتمندو زمونږ استاد ټولو مشر حضرت مولانا محمد امیر بجلیګر صاحب رحمه الله د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په دغه دین باندې په خپل هم عمل کړی دی او دغه دین دنیا ته خوولې دی او د دغه دین دفاع کړی دی مختلف شکلونه دي د دین د دفاع په مدرسو کې د دغه دین حفاظت کیږي ظاهری علوم تقسیمیږي په خانقاه کې په دغه عالمانو باندې مهنت کیږي او د ما قدرمند او عزتمند د دغه دین د غلبې لپاره په میدان کې کولاړ دي هغه هم علما کرام په پاکستان او په هندوستان کې د دین د دفاع لپاره د دین د غلبې لپاره زموږ اکابرینو مونږ ته یو جماعت یو نظم راکړی دی د هغې نوم جمعیت علما زموږ اکابرینو هم په دغه جماعت کې د دغه دین د مرستې او غلبې د پاره وخت تیر کړی دی او د دغه جماعت سره مینه او تعلق بنیاد هم اصل دغه دین دی د ما قدرمند او عزتمند اصل شی هغه د دین هغه خدمت دی چې کوم حضرت مولانا بجلیګر صاحب هم کړی دی نور الله مر زمونږ نور اکابرینو حضرت مفتی صاحب رحمه الله حضرت مولانا غلام غوث هزاروی صاحب رحمه الله حضرت مولانا عبدالحق صاحب او تر کومه ځایه پورې چې ځي ما قدرمند او عزتمند اصل
هغه دغه میشن دی دمان قدرمندو حضرت مفتی صاحب رحمه الله په دور کې او د حضرت مولانا غلام غوث هزاروي صاحب رحمه الله په دور کې جمعیت علما پارلیمنت ته تللو هغه وخت باندې یو پنځه کسان د جمعیت علما په پارلیمنت کې وو. حضرت مفتی صاحب رحمه الله، حضرت مولانا غلام غوث هزاروي صاحب، حضرت مولانا عبدالحکیم صاحب، مولانا نعمت الله صاحب، مولانا صدر شهید صاحب، په سن 62 کې حضرت مفتی صاحب رحمه الله اول ځل پارلیمنت ته لاړو. حضرت مفتی صاحب وایي چې ما به اکثر دا سوچ کوو چې الہ العالمین دا دې مونږ کوم طرف ته راوستو، هغه د مدرسې ماحول، د طالبانو سره ناسته، قال الله قال رسول الله درس او تدریس، ادا علماء و مجلس، ادا طالبانو سره په درسګاه کې مجلسونه، هغه پاتې شو دلته په پارلیمنت کې د بیګیرو خلکو سره، د ټای پتلون خلکو سره، د سرتورو ښځو سره دې کېنولو، زمون دلته د راتلو څه فایده ده؟ ما به اکثر دا سوچ کوو. خو په سن 73 کې چې کله د پاکستان آئین جوړېده، او په سن 74 کې چې کله د عقیده ختم نبوت متعلق په پارلیمنت کې د مرزایانو سره د بحث مباحثه وخت راغې، او د پارلیمنت ټولو ممبرانو په ما باندې لاس کې خود چې دې خلکو سره به سوال جواب ته کوي، او دیارلس ورځې مسلسل په پارلیمنت کې د قادیانیانو مشر سره چې کوم بحث وشو، دا هغې نه پس مې زړه ته اطمینان راغې چې مونږ الله پاک دې ورځې دپاره دې پارلیمنت ته راغلي. نمان قدر مندو، وخت کم دی، خودمره عرض کول غواړم چې زمونږ دغو مشرانو که په پارلیمنت کې حضرت مفتی صاحب رحمه الله، حضرت مولانا غلام غوث هزاروي صاحب رحمه الله یا د نورو مشرانو کردار ادا کړی دا، نو دلته په عوامو کې په میدان کې د حضرت مولانا محمد امیر بجلیګر صاحب نور الله مرقده غوندې ځوانانو د دې خلکو ملاتړ کړی، یو عوامي رائے جوړه کړې ده. دما قدر مندو، زمونږ مشرانو مونږ ته دا مشن حواله کړی دی، او په هغه وخت باندې د دې خلکو مقابله د بټو غوندې بېدینه خلکو سره، او په هغه ماحول کې د سن 73 آئین جوړ کړی دی، او د ختم نبوت دفاع کړی ده، د تفصیل وخت نشته ده چې کوم بحث شوی دی. خو د ما عزتمندو، نن عالمی کفر او قادیانیان یو ځل بیا د پارلیمنت په لاره باندې په هغه قانون باندې حمله ور دي. نن یو ځل بیا هغوی کوشش دا دی چې مونږ په پارلیمنت کې دا قانون ختم کو، دا سن 73 آئین ختم کو، د دین دا اسلامی دفعات ختم کو، او هغې دپاره اوس بله ورځ هم په یو مجلس کې د دوی یو منسٹر وایي چې د دې اسلامي نظریاتي کونسل څه ضرورت دی، مونږ په دې دونه خرچې څه لکوو؟ ما عزتمندو،
گزارش داله کمونگ د خپل مشرانو هغه میشن مونږ د خپل مشرانو هغه کردار تحفظ کول غواړو بیا مونږ ته پکار ده چې په پارلیمنت کې کم علماء کرام ناستی چې په عوامو کې دا خلک د هغو خلکو ملاتړ وکړي. نن عالمی کفر او د دغ حکمرانانو په لاس باندې مدرسو طرف ته متوجه شوی دی. حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب دامت برکاتو مولا علی وی ما سره یو ځل یو دوه درې کسان په بحث ول چې تا دی عمران صاحب سره حکومت کې شامل شه یا مرسته وکړه او کدا نه کې نو خاموشه شه. څو ورځې بحث وکړو او ما ورته چې دا د یهودیانو ایجنټ دی نو یې بالآخر هغې ما ته وی چې ته نه منې ما ته چې آینده به ما خواته راځی هم نه صرف د دخشي بحث دپاره به نه راځی زما د طرف نه مکمل انکار دی. بیا یې وی چې مونږ تا ته یو خبره وکړو ما ته چې وایه وی چې دا ستا ووی چې دا د یهودو ایجنټان دي او دا د هغې ایجنډا راوړي او په دې ملک کې به چلی وی دا بالکل ټیک ده مونږ د دې تصدیق کوو او ته که زمونږ سره نه ملګری کېږي نو یاد لرا چې په دې ملک کې به ملا تا سره نه وي یوازې به ولاړ ما ته چې ولې و یهودیانو دومره پیسه جمع کړې ده چې هغه به راځي او ستا په مدرسو کې او په طالبانو کې او په ملایانو کې به دا پیسې تقسیمیږي او ته به په سیاسي میدان کې یوازې ولاړې ملا به در سره ملګری نه او د ما عزتمند اوس هغه پیسه راغلې ده دا څو ورځې مخکې ستاسې په اخباراتو کې په خیبر پختونخوا کې حکومت د سکالرشپ په نامه باندې د مدرسو طالبانو دپاره 20,000 30,000 25,000 د سکالرشپ اعلان کړی دی او دغه پیسه به دې ملایانو ته راځي او په مدرسو کې د استادانو دپاره 12,000 روپۍ مدرسین ساتل د ما قدرمندو عزتمندو په هغې باندې کار شروع شوی دی او د دې هر څه باوجود یو خبرې وضاحت کول غواړم چې دا خو صرف صوبه خیبر پختونخوا ده په دې ټول ملک کې که یو ملا هم د جمعیت قیادت سره ملګرتیا نه کوي قسم بالله مونږ به د دې کفر مقابله بیا هم کوو. نن دا حکومت نن دا حکومت یکسان نظام تعلیم په نامه باندې چې کومه فلسفه کم قوانین راوړي دي جمعیت علماء اسلام هغه یکسر مسترد کوي او مونږ ایس صورت باندې دینی مدرسې د حکومت پر رحم و کرم باندې نشو پرېښو. ما عزتمندو جمعیت علماء اسلام اټله فیصله کړې ده چې مونږ به د دې خلکو مقابله کوو خو تاسې ته دا ویمه چې
آیا تاسو هم د مولانا محمد امیر بجلیګر صاحب نور الله مرقده کردار ادا کولو ته تیار یې او کنه یې؟ زه آخر کې ماښام مانځه وخت دی، د حضرت مولانا قاسم صاحب دامت برکاتهم العالیه او د دې د ټول خاندان ډېر زیات مشکور یم او حاضر مجلس د ټولو ملګرو شکریا ادا کوم. الله رب العالمین دې مونږ د حضرت مولانا محمد امیر بجلیګر صاحب نور الله مرقده په نقش قدم باندې وساتي، دغه زمونږ د کامیابۍ لار ده. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبيلنا وسبيلنا، سبيلنا وسبيلنا، سبيلنا وسبيلنا. لكم مرغرو چو د سننی او د سنو کوي خیر د سلور 15 منټه به انتظار وکړو. دا مرګری کوشش کوي مراوړي دی په وړه.